ده ما سكر دي بلال ومجي ويندو خارق ده دا داري ما تشينجي تشينجي مو كم ډیر لا خشي چې لا خلق ته هم خاندي ايه قسم ايه قسم ايه قسم دې څه خوله لري کنه پوه شوره لکه سړی چې په بازار کې راوړ نو دي خپل سندلې اولاد دې شي. کتري سمش کرے سمش کرے ايش کرے ځان ته دې کتلې دي سمش کرے ده نه جوړه ده او تاریخ خپل لا او پټو تاریخ کې لا ايه وکیل او تاریخ خپل لا خپل لاړ شي صدر نش نه کرے واه جوړه ده ورکوم او سلاړ شي په پټو کې لا ورته خپل شي نه غم واچي ام تاریخ خپل خوله ته کتلې دي پوه ورته شوره کې لا لکه ورته جوړه چې ده دوه چې کسان څومره دو وزي پوه ګلونه شو دي جوړه هلته وته دوه کسان دو ګلونه کږي بنډې بنډو خارقه یو د نشکره جوړه ده بل طرف ته لاړ شي چاو او ته لا په پټو کې ايه ناس خبر ته ده دي غو... دس دس سپینګ می دي دي کنه پوه شوره لکه سړی چې په یخنه کې پوند وچی والا میرا ودرې کې بنا ودرې کې بنا چې ودرې دوی پنیشمنت به تبارا کړي پنیشمنت به تبصره وي بس یې بل پنیشمنت خبر نه بوار کې زید لګیا شه کني پنیشمنت به تبارا کوي زه خو دا پنیشمنت نه غپیګا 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 شابه غپا غپا کوا غپا غپا کوا شابه غپیګا ولا زید سترګې دوی نه چیچې دي ځاګر زید غپا کننو هرتي غپیګا غپا ورشه کنه ورشه کنه مینو ورشه کنه ورشه کنه ورشه کنه وعلیکم السلام غالی کنه د بوساړی غالی کنه د دې پیژم نو تا ګوره دا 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 بندو خا اے مینو مې مینو اغه اے مینو اغه شی کنه غنم او کیچ په شو خلق ودرول یا کارغان چې راځي او غنم ته زما په کاغذونو کې میوټي میوټي زما کاغذونو کې بلاک لیست جواب راکو ولې دا پنیشمنت دی دا پنیشمنت دی جواب راکو زید ته تیارې کې جواب راکا مننه قربان ټول پاکستان اصلي دی کومونی پاکستان یو دی درې کسان نو شپږ ګلونو ولې دا سلوټا نه پاکستان شپږ ګلونو خزر هم لاسو کې درې ګلونو ولې ها درې کسان نو یو ګل ولې ګای درې کسان زید ته سلوټا یو کسان یو ګل دوا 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 سلوټه مرا غلبیل دی بس دوا کسان غلبیل څه ته مينو غلبیل څه ته وای غلبیل د دې ته ګوره کنه غلبیل د ته ګوره ته وای دې چې څنګه غل ډبل کلیټ غل ډبل کلیټ تاغه درته غلبیل نه تاو جواب ورنو ډبل کلیټ ډبل کلیټ ډبل کلیټ پلی ګایز پلی شوملو چاټ کې ټول ډبل ټیپ لاټ ځانته کتلې دي سمش سمش کرے ډبل کلیټ غل ځانته دی اول نه دی باندې ګوري سمش کرے دا ایوري ون ډبل ایوري ون ډبل ایوري ون ډبل دا زایده تشکرای ایوري ون ډبل سکرین تا چوپلې ام دې ټول ډبل کلیټ ورکه غل ایوري ون ډبل او ته چوپلې کېلې چوپلې کېلې تم لا خبرې زده کړې ما چوپې کړ ټول ګاز لیډ ورکې ټول ګاز ایوري ون دې څه غلطه خبره یو ایوري ون دې ایوري ون دې ورکې ایوري ون دې ورکې دادی بیا وقته سړې هلکه زمو دې دې ته وګورې مسلمانانه زیات شي د خپل اوقات یې رشي ټول لیډ ورکې ګاز یو اکاونټ دې څه کوې اکاونټ باج شي دې کنه یار راپور شي چې بي غیرتي په کې کولم بس کې ټایم ختم شو کنه خو دې بي خو اسن ولې ځان دغه سهیلا ته بیا غړی دي تا ته مووی غره شي ټایم ختم شو هله ګدري سو کسان ناس ټول د شیشو ټکه وسونه ملګری چې ناس ټول د شیشو ټکه وای دا چې په کومه خانه کې ځنه سم دی لیډ ته وګورې مسلمانانو سهیلا درې درې ټکه شیشې لور کوي په بیا ورته کې نه سره وې ټک ټک ایوري ون ډبل بس کې نه درې درې ټکه ورور کې ټول کې نه واحد دا انستانی ته ماته میسیجونه کړی کړه بل څوک دی نه ما نه استا په نوم انستا کې چې میسیجونه کړی دي نه زما برو زما انستا زنه بشتره خو زه اوس کوم نه خخه میسیجونه کړی دي ډیر زیات نه نه زه انستا سره ډبل ټیپ لابس د پنیشمنت دیونه کړو اسیم پی کې کولا و شیار تاسو پته نشته یو بل ته کړی منځلې و نه کې ولا ما خو ډیر تړک په ورواځو مونګولې کنځلو کولې تا تا خوشاله کو ور ور خزینه یری جواب را کی مال جواب مراته اغه نه یری دی او ما نو تما دوه نو تما نه یو نه یو نه یو تم تم تا تما په دنیا کې تاسو سره وخت خزینه نه یری کول ډول مینو مینو کول ډول ټیپ دا څه ده نه وای ته د دې خزای تیز ډېر خراب نه ګورم تیز ډېر خراب نه اول دی ودسو کی اول دی ودسو کی په زمزمو دی داخله وینځي بیا دی وایي چې دا خزه عزت لاله مکوې بس قربان قربان بس عزت لاله بس مکوې مکوې قربان ټول ډبل ټیپ لایف شیر غازی ورو دریا نه پرون متویل یو کنه چې ګیفټینګ بند کا مکوې
عزت خان لا لا دې ټول ډبل ټپ لپ شل مې نو د دینه پس مو ته आवाज आवाज میچ کو کنه سویلا پلیز اوکې دا زو تر وخت خبرې کوم تا زو کار راکوشه او کاز تا درخمه تر راکوشه صرف دې دا باور ته تا ما پنیشمنت نه تفتوره ګړو منی دې ته پنیشمنت تو کنه بیا راځه پنیشمنت نه ماته او ته ورته جوړ نه کې ما ته پنیشمنت یو یو کو یو یو ټول ډبل ټپ نو ول پنیشمنت بوته کو ټول ډبل ټپ پنیشمنت نه تا قوم یو شرم ولوي ها چار یا برو لائف کی خزا اول پنیشمنٹ دی دے مینو چھ دے فری وش کوا نا نا سنش کو مسا ما تو مون سچ کو نو پنیشمنٹ دی تو وے دا موبائل نے دس والو را والو زلمے دی زان لینو اوپر ہی رسے دا دی وال در ولا دا کوسے دا درے کال زڑی دی بے داس کم اے پر را کم را کم موبائل چھ بل سٹین کی خری را سٹین دا میس مات کدس پنیشمنٹ مسا ما تو نا دا حرام پی سی نے زیدا اول پنیشمنت دی زده شي 50 سټ سن وک دویم کی 50 په شپو کې دریم کی وسټ بریټونه دی زیرو کا ولې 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 ما لغه خلنه حدا 20 په شپ دا به 46 کې نه کوم شي نه نه شل نه دی شل نه دی ورا 50 دی خصایي چې ټول پکې خاري مکمل چې پکې خاري ها قسم قسم په الله په شور خپل کار نه کی 20 په مکمل چې پکې خاري ز سټ کا زکا وا بس صحیح نه دا بس 20 پکوم ها نه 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 20 نه دی زړه زنده باد برو دک سه زړه سره 20 20 20 زرشه زرشه مکمل چې ښکارې پکې مینو درې کرسی لګاړه ورکه سپه نشته ها صحیح دا اوکې ورکو مزه غاړه وته چې زید د نظر شه اکی کولی غاړه ورکه کنه پنیشمنت دی غاړه ورکه څه بوسوي نه نه بس ورته کرسی لګاړه ورکه یو یو کیسته دې دې غنه دی سکیره کا شیر صحیح چټه گا صحیح چټه گا صحیح کاری زید صحیح چټه گا زید صحیح چټه گا تو درګه قسم مينو کې سي اډور حرمي دي غاړه ور هالو زید پنیشمنت لایف کیم کنه مينو غاړه به ور کې دا بوسوي چې زید ای لوو غاړه ولا ور کا کلک غاړه ور ورکا نه نه په سیټ باندې لګ غاړه ورکا تا خو کلک داسې اره بسې اوف اوه دا ځان ما پکې ښکارا کوا شانه ودرېګا شانه ودرېګا ځان ما ودرېګا داسې وای وای ا بده کسې کلک غاړه داسې صحیح ده را غاړه واسا وحیدا سبب ایسای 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 یوم نه د کون شوی وسپوري صحیح ټټهګا مکه چلای کوم نه عائشہ باز د صحیح ټټهګا صحیح ټټهګا عائشہ باز صحیح ټټهګا